زما محترم مسلمانان او راتل مبارک دی، ناست مبارک تا وینا او ریدل مبارک دی. د قران شریف ختمونه او د بخاری شریف ختم دغه نسبت سره د مجلس جوړ دی. الدوها اسلامیک ساوند سیستم، رابطه نمبر 0300-5949-296. اللہ پاک دی زمون ستاسو دا ٹولو دا حاضری دا ناس تاراتل وینا او ریدل پا خپل دربار کی قبول او منظور کی، او دا ختمون دی اللہ پاک دی علاقی دی پارا دا ہدایت او دا خوشحالی ذریعہ او گرزی. حدیث مبارک کی رازی ان الرحمت تنزل عند ختم القرآن، قرآن شریف ختم شید اللہ دا طرف نا خصوصی رحمتون نازلی دی وقت کی پتاسو بانی ستاسو محلہ بانی چم گاون بانی دا اللہ دا طرف نا دا خصوصی رحمتون باران دی. من ختم القرآن فلہو دعوت مستجابا، قرآن سو ختم کی دا غسوال دعا قبلی، او قرآن یو بند ختم کی سوال علیہ اند ختمه 60,000 ملکن، دا غکس دا پرش پیت زر پرشتی دا بخن دعا غوڑی. انس ابن مالک رضی اللہ عنہ یو صحابی دی، معمول بے دو چی کل بے کور کی قرآن شریف پا خپل ختم کر، خپل اہل و عیال بے راجع مکرل، رازی پا شریک بانی دعا گوارو، ما نن قرآن شریف ختم کردی دا قرآن دا ختم نپس دعا گانی قبلی. بخاری شریف ختم دی، زمان پا دی مدارسو کی چی کل اس ضرورت حاجت پیخ شی، زمان دا مشایخ اکابر بخاری شریف پا طالب علمانو بانی تقسیم کی و دی پورا ختمو کی، زکا بخاری شریف ختم نپس دعاگانی قبلی. زمان محترمو دا اللہ شکر ادا کو چی اللہ پاک دا سی مجلس کی دا شرکت توفیق راکن. او زمان محترمو دی علماء سرا مدارس سرا برا بساتو، تعلق بساتو، مین بساتو، محبت بساتو. حدیث کے رازی اتبع العلماء، دخپل علماء تابداری کوئی، خدمت کوئی، مین کوئی، محبت کوئی، تعاون کوئی، خیگڑی کوئی. فَإِنَّهُمْ سُرُجُ الدُّنْيَا وَمَسَابِيحُ الْآخِرَةِ، ہر عالم پا دنیا کے نور دے و داخرت ستوری دے، نور چی ماخام پریوزی تیار راشی او بجلی نی یو پی ایس نی جرنیٹر نی نماو تا تا یو بلخکاری نم، بار سڑک نخکاری، بریکر نخکاری، وینائی نخکاری، کند نخکاری، دیوال نخکاری، دروازہ نخکاری، کور تلار شو بچی را تا نخکاری، زکا نور پریوٹ تیار رالم. حدیث کی رازی دا کائنات نور دا عالم دے، اللہ مکہ کا عالم ختم شو، مدرسہ بند شو، دا سی دا جہالت تیاری برا خوری شی چی ماو تا تا با یو بلخکاری نم، منگ با یو بل پی جنونم، منگ با نپی جنو چی دا میں پلار دے، دا میں مور دے، دا میں تر دے، دا میں چاچی دے، دا میں ماما دے، دا میں مامی دے، دا جائز دی، دا ناجائز دی، دا حلال دی، دا حرام دی، دا دا جنت لارا دے، دا دا جہنم لارا دے، دا دا اللہ و دا اللہ دا رسول دے اطاعت لارا دے، دا دا نفس شیطان دا خواہشات و دے اتباع لارا دے، دا تمیز با ختم شی اللہ مکہ کالم ختم شو، مدرسہ بندہ شو. اہل القرآن اولیاء اللہ، دا قرآن والا دا اللہ دوستان دی، دا استاد محلی امام، دا قاری سیب، دا طالب علمان، او پا دی مدرسہ کی دا باجیگانی، او پاگی کی دا سمر طالبات تی، دا دوی قرآن سر نسبت تی، دا اللہ دا کلام سر دا ٹھول دا اللہ دوستان دی. فمن عاداهم فقد عاد اللہ، ومن والاهم فقد وال اللہ، دوی سر مین محبت دا اللہ سر مین محبت تی، او دوی سر بغض اداوت و دشمنی دا اللہ سر دشمنی دا. زما محترم و دا علماء سر بمین محبت ساتو، تعلق بساتو، ربط بساتو. پیغمبر علیہ السلام دا جبرائیل علیہ السلام نے تپوس کی ایو الامال افضل لی امتی، زما دا امت دا پار افضل عمل کم یو دی؟ العلم، عالمان دی جوڑ سی، علم تا یو عمل نرسی، زکا علم نور دی، رنا دا، ہدایت تی، دا اللہ صفت تی، دا پیغمبران وراثت تی، عالمان دی جوڑ سی، دا دین ہر شعبہ دا علم محتاج دا. سم ایو یا جبریل، اے جبریل کے یو کس پا خپل عالم نشی جوڑی دی، زیارت العالم، بیاد عالمانو زیارت کوا، خدمت کوا، مینہ کوا، محبت کوا، تعاون کوا، خیگڑی کوا. علیکم بمجالست العلماء، دا علماء و مجالس اختیار کددوی پا صحبت و مجالسو کے ناستا کوا. سراج امتی که فی الدنیا والآخرہ، جبرائیل علیہ السلامو فرمیل استاد امت دا پار دیوا لاتین ہدایت رنا پا دنیا خیرت کے دا عالم دی. توب لمن عرفهم و احبهم، پا مخدز مکی و خیار خلق، تکڑا خلق، خوش خسمت خلق، آغا دی چی علماء
دا او پی جندل دوی سره مین او کړ دوی سره محبت او ول ویل لمن انکرهم و ابغدهم په مخدز مکه بد قسمت خلک هغه دي چې ټوله دنیا پی جند خو علما او مدارس او نه پی جندل بلکې د علما او مدارس سره بغض عداوت او هر عالم بد سر تاج غنو کې د دین په هر شوبه کې خدمت کوي دا د پیغمبرانو وارث دي او زما د سر تاج دي هر مدرسه بد هدایت مرکز غنو په دې مدارس کې د انبیاء علیهم السلام وراثت تقسیمي دا طالب علمان دا با جنتیان گنو مولانا محمد عمر پالنپوری رحمت اللہ علیہ با فرمائیل دا کم پلار چی دا خپل محلی دا امام سر روان دا مدرسے بدی شی طالب علمان بدی شی حافظ سے بے بدی شی قاری سے بے بدی شی دا دزڑا با گواری چی کور کی میں حافظ علم پیدا شی دا د پلس پوشتا کی با حافظ علم نے پیدا کی زکر دا بے قدر اللہ دا نعمت نور کی او د کم پلار چې د علماو سره مینه ده د مدارسو سره مینه ده د مدرسې د طالب علمانو سره مینه ده الله به بچون وسو کړ وسو کې حافظان علیمان پیدا کی زما محترمو د علماو مدارسو سره برابط ساتو تعلق بساتو مینه محبت بساتو د خپل بچو بسی تربیت کو بچی بزان د پاره د اخرت توخه جوړو بچی نعمت ته رحمت ته برکت ته د الله شکر پیدا کو عبد الله ابن عباس رضی الله عنه ته پیغمبر علی السلام فرمایل ای ابن عباس بیت لا سیبیان فیه لا برکت فیه اے عبداللہ پا کم کور کے چھے معشومان نی پا دی کور کے با برکت ہم نی منصوبہ بندے والے سوی بچے دو ہی اچھے چوٹا خاندان زندگی آسان چوٹا خاندان خوشحال پاکستان او شریعت وی چھے کور کے معشومان نی کور کے با برکت ہم نی چھے سمر دی بچی زیادی گی دمر با دی کور کے برکت زیادی گی لیس لہو ولد انقطع اسمه حدیث کے راضی دے چا اولاد نی دے دنم دا معاشرے نے ختمی گی او گور خپل چم گاون رشتہ دارو کے دا سے کس وفات شی چھے آغا بچی نی یا سورا جی پس دخل کو نیر شی یا دنی ختم شی خبری ختم شی قبری دخل کو نیر شی او پلار وفات شو معشومان بچی تی پاتی شو او مسجد کی قاری سیب سر سبق خی تاسو دا یو بل نتپو سو که دا معشومان سوک دی ماو نپی جندل اگا بل ورطوی دا تا پی جنی نا دا پلان کی ماما زامن دی اللہ دیو بخی دا دا پلان کی بابا نوسی دی اللہ دیو بخی خدا اخپل بچی با دی سمر نیک آمال دواغانی منزونا تلاوتونا ذکر اسکار او کلا حافظ عالم دی تی جوڑ که زان دا پارا دی دا آخرت غٹ توخه پیدا کړه ځان د پاره د صدقه جاریه جوړ کړه نو د بچو به تربیت کو او بچی دا د الله نعمت دی د الله تقسیم دی چاله الله لور ورکی چاله زوی ورکی چاله دواړه ورکی چاله یوم نه ورکی لله ملک السماوات والارض يخلق ما يشاء د زمکه اسمانونو بادشاه الله دې سی خو خشی پیدا کی يهب لمن يشاء اناسا چاته خو خشی لونه ورکی و يهب لمن يشاء الذكور چاله زامن ورکی او يزوجهم ذكرانا و اناسا چاله لونه زامن دوانه ورکی و يجعل من يشاء وقيما چاله يوم ورنکی انه عليم قدير الله عليم دې قادر دې يعقوب عليه السلام له دول زامن ورکړ شعيب عليه السلام له لونه ورکړي لوط عليه السلام له لونه ورکړي امام الانبياء سید الانبیاء حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اللہ لون زامن دوان ورکل زامن وفات شما شموالی کی لون پاتے شوی فرمائل بے لا تکرہ البنات فا انی ابو البنات اے دے لون پلار پا لون مخا پکے گا ما تکور زے دے لون پلارے حدیث کے راضی دے کم پلار دو لونہ وی دے پہ خپا نو شو سپکی او نکتل لورزوی کی فرق او نکد دوانو تربیتی او کو حق ادا کو وادی کلی او مرگ پوری دا پلار خیر خبر لی پیغمبر علیہ السلام دا دو گوتی دا سی اشارہ کلی سنگ چی دا یو گوت بل گوتی تنیز دی دا سی دا دو لونو پلار با جنت کی ما تنیز دی یو صحابی پاس دا اللہ رسول کد چا یو لوری کد چا یو لور دا دے پہ خپا نو شو سپکی او نکتل تربیتی او کو حق ادا کو وادی کلی مرگ پوری خیر خبر لی دا دا یو لور پلار با جنت کی ما ته داسې نږدې څنګه چې د یو ګوتې ته بلې ګوتې نږدې ده کم کور کې لور پیدا شي حدیث کې راځي په لومبۍ ورځ دې کور ته فرشته راشي د ماشومې د سر په دې ویښتو کې ګوتې وي ضعیفه خرجت من ضعیفه انکم ترزقون وتنصرون بضعفائکم کمزورې د کمزورې نه پیدا شوي او ستاسو مدد کېږي تاسو ته رزق میلاویږي د دې کمزورو په برکت باندې لورم نعمت دی زویم نعمت دی مسلمان خوش قسمت رہی د بچو په مرګ کې هم خیر دی چا معشوم وفات شو د بلوغ نه مخکې الولد یجر ابویه الی الجنه دا معشوم به مور پلار جنت ته راکاږي حدیث کی راضی میدان محشر کی بدی معشومان و تعلان وشی د مسلمانانو بچی وفات شوی د بلوغ نه مخکې معشومان زی جنت ته دوی به پولیس رات سر راجم شیخ خپل منځ کې به پټې پټې خبرې کوي الله به سره د علم د پرشتونه ته پوسو کی د معشومان جنت ته ولی نزی دوی ته کو اعلان وشو الله عزت کی چې مور پلار حساب کتاب کی ګیر دی موږ ځان له جنت ته لاړ شو اعلان ورته وشي مور پلار د لاس نه ونی سیزان سره جنت ته بوزي موږ ډیر خوش قسمت یې زمنګ په زوی کې هم خیر دی په لور کې هم خیر دی د بچو
شو پا مرگ کی مم خیر دی او که بچی پاتی شو زان دا پارا بی دا آخرت توخه جوړو بچو سره به خیانت نکو سمو اولادکم بی اسماء الانبیاء خپلو بچو لده پیغمبرانو نمونک دی او فل یکسن اسمه خو نمونه ور لگ دی مزیدار نمونه ور لگ دی دا دا بچی لون بنی حق دی که لور دا و کزوی دی مزیدار نم ور لکی دا پیغمبرانو نمونه کی ور لنم خوخ که صحابه کرامو کی صحابیاتو کی او دا نم تا پوس پا دا علم نکو مزیدار نم ور لکی دا دا اسم پا مسما بنی اثری او محمد و احمد پا کراوله و عزتی و جلالی لا اعذب احدا تسمى باسمک یا محمد فی النار زما دی پا خبر عزت جلال قسمی دا چا نم کی محمد و احمد راضی جهنم دا اور سزا بنور محمد ابوبکر محمد عمر محمد عثمان محمد علی محمد طلحہ محمد زبیر محمد سعد محمد سعید محمد عبداللہ محمد عبدالرحمن دا سی مزیدار نوم ور لکی دا او حدیث کی راضی پا خبر را شیڑن بے ورطا اللہ او خیا لا الہ الا اللہ ورطا او خیا دای پا مور پلار بانی حق دی خپو کی طاقت پیدا شو مسجد ورطا او خیا مدرسہ ورطا او خیا عالم ورطا او خیا قاری سیب ورطا او خیا لور دا دا بناتو مدرسہ ورطا او خیا پا دی مدارس و مساجدو کی بزمون ستاسو دا بچو تربیت کی گی بچی بم عقیدہ زدہ کئی عبادات بس دہ کئی معاملات بس دہ کئی اخلاقیات بس دہ کئی معاشرتی زندگی بس دہ کئی او زمن ستا سو دا پارا بد آخرت توخا او صدقہ جاریہ جوڑی زما محترم و مرگ یو حقیقت تے دا منگتا سو طول منو لیکل لدا ان دواؤن پا مخدزمہ کی بیماریشتا علاج مشتا داروی مشتا خو دا دم علیہ السلام نوال دی وقت پوری دا مرگ دارو او دا مرگ علاج چا پیدا نکو الموت یأتی بختتن مرگ باچانک رازی کل نفس ذائقت الموت ہر زی روح لب مرگ رازی او زما محترم دا جون دا اللہ دا امانت پا شکل را کری دی پا دی جون کی با منگ زان لدا آخرت کور جوڑو زان لبا دا جنت سودا کو او دا خپلو بچو بسی تربیت کو چی منگ بانی دا خور و انبار جوڑ شی چی رستو را پسی صدقه جاریه ای او زما محترم چی کم انسان زان لدا آخرت کور جوڑ کو او اللہ راضی کو دا مرگ یاد دی قبر یاد دی آخرت یاد دی جنت یاد دی جہنم یاد دی او دا جون سفر ختم شو حیاتو کا انفاس دا دشمار ساگانی ختم شوی ملک الموت فرشتہ راشی قل یتوفاکم ملک الموت الذی اکل بکم دا دی فرشتی ڈیوٹی دا چھ دا انسانانو نروک کا بس گئی لا یستاخر ساتن ولا یستقدمون یو سیکن نمخ کی گی نرستو کی گی دی انسان دا آخرت کور جو کڑی سلام ورتو کی السلام علیکی ولی اللہ قم فخرج من دارک اللتی خربتها الى دارک اللتی امرتها اے دا اللہ دوستا السلام علیک را پاس دی کور نہ دنیا کور دے جوڑ نہ کو نن دے داس کور تا بوزم چا دی زان لا بات کڑی دے جوڑ کڑی دی دی ډیر په خوشالی ملک المو ډیر په شانتیا د دن روح قبض کی او کم انسان چې د دنیا بنگلہ جوړ کړی دا الله تیر دے د جن مقصد تیر دے مر تیر دے قبر تیر دے اخرت تیر دے جنت تیر دے جهنم تیر دے او د غفلت په خوب ود دی د نفس شیطان د خواہشاتو اتباع کې جون تیری ملک الموت فرشتہ را مخامخ شي د جون سفر ختم شي د تو یا عدو ولا اے د الله دشمنه قم فخرج من دارک التي امرتها الى دارک التي خربتها را پاس دې کو نتا دا کور جوړ دا خو د همیشو سیدو کور نه دی او نن دې داسې کور ته بوزم چې دې پخپل روان کړی دی نو روان کور ته دې تلل نه غواړي روان کور د چا وخت دی نو د ځن کدن په وخت کې دې چغې وي خدا چغې دا ژوندۍ نه اوري قال انی تبت الان یا الله اوس مې توبه ده قال رب ارجعون الله دنیا ته مې واپس ولیږه لعلی اعمل صالحا فيما تركت كلا ډیر نیک عمل به وکم د اخرت کور به جوړ کم د اخرت سودا به وکم د جنت کور به جوړ کم د بچو تربیت به وکم مال دولت را نه پاتې شو ستا په دین ستا په نوم به قربان کم خو بیا به تاسو څوک نه لیدل چې دا دوباره الله راولیږه چې ځان له جنت کور جوړ کده یو موقع دی یو چانس دی کور کې مړی وشي او زنانه چیغی سوری شروع کی پلان کې وفات شو ملک الموت راشي دروازه کې ودرېږي او یو سو عجیبه خبرې وکړي کدا خبرې دی ژوندو واورې دي په ځان بجاړي په مړی بنه جاړي لیمت تبکون ولې جاړی لیمت تجزاون دا چیغی سوری ولې وخی فوالله ما نقصت لكم عمرا فالله قسم كستا سو مرما كم كړي دي والله ما حبست لكم رزقا فالله قسم كستا سو در رزق دروازه ما بنده كړي مالي زم بو زم گنا سد و ان لي فيكم لا عودا استا سو دي کور ته بز بیا مرازم ثم عودا بیا برازم ثم عودا بار بار برازم حتى لا يبقى منكم احد چي يوم پات نشي بیا بز دي کور ته نارازم وې کدا خبرې ژوندو اوري دي په مړي بنه جاړي په ځان بجاړي او قبر د خورو ډېرې نه دي انسان قبر ته لاړ شي د په منو
لکونو ټنونو خوره په واوړي او دفن شو دا ژوندۍ تر روان شي دلې یو فرشته راشي د تو ابن ادم دفنو کو ترکو دا ادم شو خخې کړو پری خو دي هغه دي ټول درنه لاړل ولو اقامو اندک ما نفو دا ټول در سره ولاړم یې سفیده به نه وې درکړي جماعت المال وترکته لغیرک مال دولت تر جمع کونن دي خلکو ته پری خو ته دې الله دنیا ته لګلې اللہ فرمائی کہ بیت العنکبوت دا دنیا دا جولاگی جالا دا دار الغرور دا دوکی کور دی متاون قلیل لگا شان فیدہ دا لعبن و لکن دا لو بٹوکی دی جناح بعود دا ماشی وزر دی کزول انزائل ختمی دون کے سوری دی احلام و نوم دا خوب لی دل دی دا دنیا قواروس حقیقت شتن اليوم تسیرو الى الجنہ او الى نار حامی یا خود جنت باق ترالی یا دا جہنم کند ترالی مل میت فی القبر الا کالغریق المتغویس انسان خورو تلار شی دا مثال پیغمبر علیہ السلام بیانی مثال دا سری لیکن یو سڑی بو تپری و تو ڈوبی گی یو سڑی چی بو بو کی ڈوبی گی و پدی بو کی واخر روان دی وخو تم لا سچی پلاسٹک تم لا سچی ڈکی تم لا سچی ارس تلا سے کپڑا روان دا غی تم لا سچی دا دی دا پار کی دی سی زید ڈوبی دو نا بچم دا کس انسان قبر تلال او دا عمال و سلسلے بند شوا دا جوندو دا عمل مختاج دی پلار تا گوری مور تا گوری رور تا گوری خور تا گوری خزی تا گوری بچو تا گوری گاونڈی تا گوری دوست تا گوری دا خپل سب مرگری تا گوری کی دی سی وریاد چم یو دور کا تا نفل را پسیو کی تلاوتو کی ذکرو کی استخبارو کی دعاو کی صدقو کی خیراتو کی او پا دی لگ عمل بانی زما بیڑا پارشی سمرہ خوش قسمت دی آغا مور پلار چی ننی دا بچو دا قرآن شریف ختمو ندی ننی دا لور دا بخاری شریف ختم دی ننی دا خور دا بخاری شریف ختم دی دا اللہ شکر ادا کو دا زمنگ ستاسو دا پار دا آخرت تو خشوا او زمنگ دا پار صدقه جاریه شوا بچی دی حافظ قرآن شو دا لسو کسانو شفاعت بکی دا قیامت پورز مور پلار تا دی عزت تاجونا دی عزت جامع نور بے مقابلے نشی کولی اقرا ورتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا قرآن وایو دا جنت پا درجو ور خیجا ستا آخری مقام آگا دی کلی چی وناس تو رسی شہید بداو یاو کسانو شفاعت کی اجی سے بدا سلور سو کسانو یا کورانو شفاعت کی عالم بدا سمر کسانو شفاعت کی علم دیر وی دولت تی العلماء ورثت الانبیاء عالمان دا انبیاء علیہم السلام وارثان دی میدان محشر کی با عالمانو تیلانو سی یا معشر العلماء انی لم ازافیکم علمی و حلمی الا و انا اريد ان اغفر لكم اذهبوا فقد غفرت لكم اے عالمانو تاسو لما علم درکړو دا زما صفت تی نور دی ہدایت تی دا انبیاء علیہم السلام وراثت تی دا جہنم اور ظلمت تی تیار دا رنا تیار نه جمع کوم دا علم دا برکت میو بخلیو زی جنت لیقتل مره اخرى لعزم ما یراه من ثواب الشهاده شهید به یو ارمان دا کی کاش الله دنیا ته می واپس ولېگا چستا نوم ستا پا دین قربان شم وینه می تویشی سر می کٹ شی زکا دا شهادت مقام مرتبه می پخپل استر گولی دا و این الشهداء یتمنون فی الاخر لو کانو علماء شهیدان با یه ورمان بلکی کاش چی منگ علم حاصل کری وی زکا دا علمان و درجی مقام حیثیت شفاعت دا بورتا پخپل استر گوخ کارا شی لما یرونه من علو درجت العلماء زما مخترم اخپل و بچو کی بحافظان علمان پیدا کرو انشاءاللہ دا علماء و مدارس و سربکلک رب تعلق ساتو مدارس و سره بتاون کو زکه چې بچی نه حافظ عالم جوړو سکول ته ویلیګو که کالج ته که یونیورسيټي ته مدرسې ته ویلیګو نو باطل قوتونه تاسو له مدرسه جوړی نه روانې درل دا غوی خو ټارګټ مسجد دی مدرسه د عالم دی طالب دی حافظ دی قران دی اسلام دی مسلمان دی دا غوی خو کوشش تا دی چې دا سیزونه ختم شي او زمون خپل حکمرانان مسلمانان دی هر کلی ته سړک جوړی سکول جوړی کالج جوړی یونیورسيټي جوړی بجلی راولی ګیس راولی ویرنې درل جوړی دا بم نیو لري چې دی کلی کې مسجد او مدرسه جوړک او دی کې د الله حکمت ته شکر دی چې دی ته خیال کیږي نه دا چې موږ تاسو مسجد او مدرسه جوړو دا ځان له جنت کور جوړو ملک الموت به د مرګ په وخت تاسو ته وي چې راځه د اخرت آباد کور ته دی بوزم من بنا لله مسجد بنا الله له بیتا فی الجنه المساجد مجالس الانبیاء چا مسجد جوړ ک الله بوله جنت کې کور جوړ کی مساجد د پیغمبرانو د ناشته زینې دي مدارس دي کې د انبیاء علیه السلام وراثت تقسیم نو زما محترم و مدارس و سر بتاون کو مین بکو محبت بکو بچی با انشاءاللہ حافظان علیمان جوڑو اللہ دی زمون ستاسو دا طول دا حاضری دا ناستا دا راتلل او دا اوریدل او دا دا بخاری شریف دا ختم دا دی اللہ پخپل دربار کی قبول و منظور کی او دا دی طول علاقی دا پارا دی اللہ دا ہدایت او دا خوشحالی زریعو گرزی و آخر دعوانان الحمدللہ رب العالمین الدوحہ اسلامک ساؤنڈ سسٹم ہر قسم کی اسلامی محافل مجالس جلسوں اور کانفرنس کے لیے اعلیٰ ساؤنڈ سسٹم فراہم کرنے کا معیاری سینٹر
جدید ڈی ایس ایل آر اور ڈرون کیمرہ سے ویڈیو ریکارڈنگ کی سہولت موجود ہے۔ الدوحہ اسلامک ساؤنڈ سسٹم، رابطہ نمبر 03005949296۔